د صدر صاحب په اجازت باندې یو دوه شعرونه وی چې د پښتو ژبه به پالو موږ به پرې ننګ هم کوو، د پښتو ژبه به پالو موږ به پرې ننګ هم کوو، چې ورته سپک ګوري هغو سره پرې جنګ هم کوو. او دا مورنۍ ژبه د مور په شانتې مینه غواړي، دا مورنۍ ژبه د مور په شانتې مینه غواړي، ځکه دې ژبې را روان نسل ته رنګ هم کوو. او مننه. اوس یو غزل تاسو ته وایي چې حوصلې دنګې لکه غر ساته، حوصلې دنګې لکه غر ساته، خدای خو دې بچ له هر یو شر ساته. او د پښتون د نړۍ ښکلې پیغلې سر چې د شتنو پې څادر ساته. مننه. د پښتون د نړۍ ښکلې پیغلې سر چې د شته نو پې څادر ساته. او بل ته چې کله ګناهګار وایې ته، بل ته چې کله ګناهګار وایې ته په خپل ځان هم لږ نظر ساته. او سوال د دنیا ګورې له چا مه کوه، سوال د دنیا ګورې له چا مه کوه، بیا سر اوچت لکه د نر ساته. او علم زده که د رڼا دپاره، علم زده که د رڼا دپاره، هم د نظر په یوه هنر ساته. او ښکلي بلها دي په دې چم تالشه، ښکلي بلها دي په دې چم تالشه، په زړه د یوه یار تصور ساته. د صدر صاحب په اجازت باندې یو بل غزل تاسو سره شریکول غواړم. اشنا ترنم خو مو مریم هم خراب دی ګډوډي د یو د ته همداسې وایم ځکه چې نن د ترنم هغه نه دی، مطلب هغه پوزیشن کې لا نه وي راغلی او نه را سره د هغې غزل شته، بخښنه غواړم. وایي چې غم د معاش غم د وطن لږ رانیولی یم، غم د معاش حسرت صاحب، غم د معاش غم د وطن لږ رانیولی یم، ګنې پښتون یم او زه بلا ښاغلی یم. او زه دې منمه خان میر جمال صاحب، زه دې منمه خان، خدا را سره ته هم منه، یم غریب خو ګورې زه ډېر نازولی یم. مننه. ستا د شلېدلې لوپټې تپوس به خامخا کړم، ستا د شلېدلې لوپټې تپوس به خامخا کړم، عافیې خورې چې لږ ښه شم ځکه غلی یم. او ما جنګ ګټلې د ایمان په زور او زار په زور نه، ما جنګ ګټلې د ایمان په زور او زار په زور نه، شین سترګیا تا خصوصو زل ازمایلی یم. او مننه. بسر صاحب کله د لر کله د بر په جنګ کې سوځم زه، کله د لر کله د بر په جنګ کې سوځم زه، چې همیشه پرې بل ټوپک ایښی آولی یم. مننه. او ساده مې مه ګڼه سیماب صاحب، ساده مې مه ګڼه، خبرو چل له تا ښه راځي، خو د چا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یم. مننه. ساده مې مه ګڼه، خبرو چل له تا ښه راځي، خو د چا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یم. او د پښتنو را پاسېدو او یو کېدو یارې نه، واکداره ګوره تا په شل ځایه ویشلی یم. مننه. د پښتنو را پاسېدو او یو کېدو یارې نه، واکداره ګوره تا په شل ځایه ویشلی یم. او ما پرې اعتبار چې سړیتوب کړی په دغه دنیا، جوړ له هغوی نه خاماران دې زه چیچلی یم. مننه. ما پرې اعتبار چې سړیتوب کړی په دغه دنیا، جوړ له هغو نه خاماران دي زه چیچلی یم. او تالشه وخت به راځي هغو له به غر جوړېږم، تالشه وخت به راځي هغو له به غر جوړېږم، چا چې پښتون په دغه خاوره جوړولی یم. یو نړۍ مننه کومه، ډېره زیاته مننه.